سری سترګې ګرځا کدی له خپل رب سره اړیکه پیاوړې او خوي. که الله پاک تا لوړ کړي هیڅوک دې ښکته کولی نه شي، خو که الله پاک تا خلکو ته پرېږدي او ټیټ دې کړي، ښکته دې کړي، راو دې غورځوي، هیڅوک تا لوړولی نه شي. آن که ټوله دنیا یو ځای شي تا به راپورته نه کړي، خو که الله پاک ستا مقام لوړوي څوک به دې راښکته کړي، څوک به دې مقام راټیټ کړي. الله پاک چاته عزت ورکړي هیڅوک نشي کولی چې دغه عزت کې داغ پرېږدي، او که الله پاک څوک بې عزته کوي هیڅوک یې بې عزته کولی نه شي. همیشه د اړیکه الله پاک سره پیاوړې ساته، په الله پاک باندې توکل کوه، نور نه د هیچ چا کیسه کې مه کیږه، سرې سترګې مخکې ځه. السلام علیکم.